رزڑ مانیزئی دا رزڑو یو اهم شاخته مانیزئی مانې چې دھاغو اولاد په مانیزئی باندې مشهور دي دا مانیزئی د سامان هو بایزيد او بلول داخلت په ډاګي ترکۍ رشه کوي تلندئی ادینا پرملو کی آبادی د ادینا علاوه د خلک په کوکا او په شماله کی هم آبادی په دې کی مشهور شخصیت ملک کالو خان سربراه مملکت چې خبرې په خالو ډیر کی موجود ده چې اوس هم دا ان پی تاسو نازم غلام حقانی ولا په خبر یو خل مزار جھکړه ده کالو خان د پلانوم علی خان رستم بن مبارک او دات ته تعلقي د یوسفزو شاخ رزل زیلی شاخ منی زئی سرا وو کالو خان د یوسفزو قوم د متحد کول د پارا ډیر کوششونه وکړل او یو جرګه ای جوړکړه او د مختلفو علاقو دورې شروع کړي د کالو خان شخصیت په بجا یوسفزو د ملک کالو خان ډیر عزت کول او د هغه خبره به ډیر پخور اوریدا تو اکبر بادشاہ دا, بادشا دا خیال چې تر څو پوره دی یسبزو کوت می نه د ختم کړي تر هغه پوره زو دا حکومت نشم کولې نو یو غټ جنگ شروع شو د اکبر بادشاہ خاص وزیر بیربل همپتی جنگ کې شامل وو دا جنگ اته میاشتې وشو ولې دیسمزو یو بهترین جنگي چال په وجا د مغولو طاقت مات شو او ډېر فوجان او تختیدل او ډیر لشکر مندری او نوگرام نارنجي په غرن کې برباش شول په دې جنگ کې د په نسو سره مغول له لخر قتل کړي شو او اکبر بادشاہ وزیر بیربل هم پکی قتل شو چې اکبر بادشاہ د هغه د هما دھریه د مهان نا راونوت په دې جنگ کې د مانه زئی سردار مردان خان بن جلال هم شهید شو چې مزار یې اوس پو بونل کېده دوم سردار سليمان حسن زئی شهید شو چې دا په پنوم سليمان بابا ډن اوس هم موجود ده کالو خان دې سبزو د ابي ذخایر او د مشکلاتو نه با خبر او زګه هغه په کالو خان کې کالو ډن او په تټلې د پدری پرانی سره هم کالو ډن جوړ کړي هو یوسف زو کوم دا تاریخی شخصیت ملک کالو خان مزار اسوم پا کالوڈیر کی موجود دے